ژوند پتا باندې ښایسته دی یا فنکاره خدای دې ښه کا زما ټوله زندګي ده ستا دپاره خدای دې ښه کا هر وخت راته یادېږي دنګ چیناره خدای دې ښه کا دا خو ووایه مننه هر وخت راته یادېږي دنګ چیناره خدای دې ښه کا د نوي درمان دپاره یا زاره خدای دې ښه کا یا زاره. شروع کوم په نوم د خدای چې ډېر زیات بخونکی او مهربانه زه یم محمد کاشف او تاسو اورئ جیندې اشنغر ټي وي. په ننني پروګرام کې را سره دی میلمان نوي درمان او نوي درمان صاحب نم لږ غونته کې په دې مصروفه وخت کې ټیم اخیستی. نوي درمان صاحب ډېر ښه شعر لیکي نوی رنګ راوړي. ډېره زیاته مننه کوم نوي درمان صاحب پروګرام کې ته ډېر زیاته مینه او احترامات وایم. ډېره مننه کاشف خانه چې دومره مصروفه ټیم کوم ټیم ویستو زموږ ځای ته رالی نو په خپل ځای کې ته ډېره مننه او هرکلی. ډېر زیاته مننه ستاسو هم نوي درمان صاحب کتونکي به په تمه موږ ته څه ډالۍ کوي. مننه کاشف خانه چې شعرونه دي چې اوس هغه دور نه دی اوس دور جدید کې راځي. اوس هغه دور نه دی اوس دور جدید کې راځي خدا لازم ده د پیر نخې په مورید کې راځي. اوس هغه دور نه دی اوس دور جدید کې راځي خدا لازم ده د پیر نخې په مورید کې راځي. بس د شهید نامه یوازې په ما صاحب راځي بس د شهید نامه یوازې په ما صاحب راځي خو چې راځي نو د پښتون نوم په شهید کې راځي. مننه او شعر پکې ته په لږ سوچ وکړه دا امن لاره دا خو نه ده ته په لږ سوچ وکړه د امن لاره دا خو نه ده او که نه امن به په شکل د سرید کې راځي. د یزید د قافلې څه د شمال ملګري زما په لاره کې خپې ووښي اکثر ملګري څه د یزید د قافلې څه د شمال ملګري زما په لاره کې خپې ووښي اکثر ملګري. اوس په یوازې هر یو غم ته سینه ډال ساتمه هر یو غم ته سینه ډال ساتمه ما نه ډېر لرې پاتې شوي د سفر مننه اوس به یوازې هر یو غم ته سینه ډال ساتمه ما نه ډېر لرې پاتې شوي د سفر ملګري. هغه خو پیر دی د منظر نه اندازه یې لګي هغه خو پیر دی د منظر نه اندازه یې لګي کو زما اوري ورسنه دی وخی سر ملګري. مننه هغه خو پیر دی د منظر نه اندازه یې لګي کو زما اوري ورسنه دی وخی سر ملګري. او کاشف خانه غزل ته ډالۍ دی چې یا بیماره خدای دې ښه کا یا بیماره خدای دې ښه کا زما یاره خدای دې ښه کا مړه مینې نه قلار شه مړه مینې نه قلار شه ګناهګاره خدای دې ښه کا مړه مینې نه قلار شه ګناهګاره خدای دې ښه کا کو زما رقیب یې خیر دی خطاکاره خدای دې ښه کا مننه کو زما رقیب یې خیر دی خطاکاره خدای دې ښه کا. زه دې خوښ نه یم خو بس د چا پلاره خدای دې ښه کا زه دې خوښ نه یم خو بس د چا پلاره خدای دې ښه کا. او بیا پسې دی چې زما ژوند پتا رنګین دی زما ژوند پتا رنګین دی خماره خدای دې ښه کا. د بچو دی وسیله مزدورکاره خدای دې ښه کا د بچو دی وسیله مزدورکاره خدای دې ښه کا. دا شعر خو یو ځل بیا ووایه. مننه د بچو دی وسیله مزدورکاره خدای دې ښه کا. ژوند پتا باندې ښایسته دی یا فنکاره خدای دې ښه کا. مننه ژوند پتا باندې ښایسته دی یا فنکاره خدای دې ښه کا زما ټوله زندګي ده ستا دپاره خدای دې ښه کا زما ټوله زندګي ده ستا دپاره خدای دې ښه کا هر وخت راته یادېږي دنګ چیناره خدای دې ښه کا. دا خو ووایه. مننه هر وخت راته یادېږي دنګ چیناره خدای دې ښه کا د نوي درمان دپاره یا زاره خدای دې ښه کا یا زاره خدای دې ښه کا نوي درمان دپاره یا زاره خدای دې ښه کا. ډېر ښه دی. یو غزل خو راته بل ډالۍ کا. مطلب ده چې د ارمانونو د سودا په چل پوهیږي نه څوک د ارمانونو د سودا په چل پوهیږي نه څوک داسې بیمار شوم چې زما په چل پوهیږي نه څوک. مننه د ارمانونو د سودا په چل پوهیږي نه څوک داسې بیمار شوم چې زما په چل پوهیږي نه څوک. زړه ماتولو له زرګونه طریقې زده دي زړه ماتولو له زرګونه طریقې زده دي. عجیبه دا ده د وفا په چل پوهیږي نه څوک. مننه زړه ماتولو له زرګونه طریقې زده دي عجیبه دا ده د وفا په چل پوهیږي نه څوک. دلته چې امن دی او سوله ناوې کړې ښکاري
دلته چې امن دی او سوله ناوې کړي ښکاري دلته دا کار دی د انا په چل پوهېږي نه دلته چې امن دی او سوله ناوې کړي ښکاري دلته کار دا دی د انا په چل پوهېږي نه څوک دلته زمونږ زندګي په غم او زغم تیره شوه دلته زمونږ زندګي په غم او زغم تیره شوه ځکه دې ښار کې د خندا په چل پوهېږي نه څوک مننه ښه شعر دی نوی درمانه د ښکلا په چل پوهېږي نه څوک نوی درمانه د ښکلا په چل پوهېږي نه څوک دغه ننني پروګرام کې د نوی درمان د خولې دغه غږ او دغه ښکلي شعرونه تاسو ټولو ته ډالئ او که ویډیو هم خوښه شوي نو چینل سبسکرایب کړئ او که په فیسبوک کې ویډیو ګورئ نو په ګروپونو کې شیر کړئ راکئ ماله او نوی درمان رول له اجازت د لوی الله په امان